يلا استاذ كده روح خش وقعد مع خالي. الله بخير كرابش ما. السلام عليكم استاذي. وعليكم السلام. ₹150 ₹40 يلا دا غسړی به ضرورت چې دا کار ور لوکما رنا رنا را دې منځ لو ورسمه سلام الله تاسو شو تا خو نشته ولی پرته مې ورکړم چې یو دغه دې تاسو تعالی ځای لاس باندې پاتې وسلام علیکم وعلیکم السلام حاجی صاحب څنګه چلې هي سور کې کی نه راځه السلام عليكم استاذي وعليكم السلام اكسنجه جنرالي خير دكينا كپلو شرال ماشي خميشو بس سبيشل كپلي من اللي غندلي دي كانت طول مر بيات صح انا بيشي من الكري واو زو تشكو كانا ورزا ورزا ما جاش بيتي ده بانك واو كارتي شبل ده ولا خا هو غندلي وادك ايه وس بيشو ما خا لکه دایسه چلګه دا خپل ما شومان جوړې راګړې دي ته ټیلر پسې تلل غواړي ها لکه دې ټیلر دې خپل بیړه چا باندې دی ما را سم کوړدا غنډه دایسه چلګه دې ځوان روخ ناشې نو لکه دې ځای دایسه چلګه ما نه دا کپړې ما خلې کسی کوي لکه دا شاګر غنډې دې ما دایسه چلګه دې دا درازه کین چې شاګر را شو ته به خیر کی خبره به وو یله ټیلر لا دې ګړا چا پکدا دې مار څه شګندې لکه تا ویل لکه یو دې کنه لکه می یو دې کړی دې د الله بندا لکه چې وګدې کنه خره دې عمر وګدې یار داته باندې را لکه سمو مې نن تر اوسه کې نه لکه دې کا بلو پیش یو ما دوی را راغله ما دا کوم کار کوم تکې یله دې لکه دا دې څه مور دې یار لکه دا ما شاګر کړی دې تکې را خبره ده په سمو دا خدې دې د بیخ او بنیا دې باندې ډیر شرمونه دا وګوره دا ټیلر نو مګا ته په یابا ټیلر دې وو ټیلر څنګه چې کپڑے تیار کړی کړی دي ستا کپڑے خو یار په دکان سره راغلی او پر ټیکړی څنګه په ټیکړی ما هغه نه پر ډولی دې تو ګټي په پاتې دې یاله کړو ما ورته سبي لې وې دا دې دې
motherfucking legal double G. No, no.